تفصیل میں ہوئے درتا مکمل کہ دا خصوص سوال راضی اس پہ تیر میں دی کے درتا ہوئے اور خصوص والے راضی یاد اشوا اسباب میں رہتا ہوتا ہے بیا سوال چې د موږ پکې ولې کې اسباب عادي لري هغه جوابونه مې وکړ او د خصوص کې مذاهبو کې کوم اختلاف او د ائمه تفصیل مې درته بیان کړ قلنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فانكسفت الشمس نقول النبي صلى الله عليه وسلم يجر رداءه ما حتى دخل المسجد هيبت فراغه فدخلنا من داخل شو فصلى بنا ركعتين حتى انجلت الشمس دو رکعات نو کدی منس کې سنوي کیفیت وی مولانا صاحب نو ذکر وکړو ته نه کړ اوه چې کله منس کې نو ناشنا کیفیت راځي نو راوی ذکر کوي که نه کوي دې کې ذکرونه ک معلومیږي چې عام منس دی دا زمو مستدل فصلى بنا ركعتين حتى انجلت الشمس فقال ان الشمس والقمر لا ينكسفان لموت احد اذا ذكروا اذا غرب بعد پیغمبر مبارک بچي وفات ابراهيم وخلق اذا هذا وجنا وشو واذا رايتموها فصلوا وادعوا دعوك حتى يكشف ما بكم هذا مو صريح دليل دي مولانا صلوا بقدرانه کدي موږ کې سنوي کیفیت او تعدد رکوعات وي لازما به بياوي دا قول روایت فصلوا وادعوا لکه پوهیږئ کنه یو دا چې صلی بنا رکعتين دا زما دلیل شو صلی بنا رکعتين او فصل دا قولی روایت فصلوا لیکن نوې کیفیت په راز خامخا په نوې کیفیت په عقل نه معلومیږي لازما به نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا یو قولی روایت کې تعدد رکوعات نشته ورپسې شو دا ابو بکر روایت جدا ها ور اجدا روایت دا جدا دی ګوره ښا عموما بخاری تکرار کوي ځکه درته وي دا ابو بکر روایت دا ابو مسعود بدری روایت ان الشمس والقمر لا يخسفان لموت احد من الناس ولكنهما آيتان من آيات الله فاذا رأيتموها فقوموا فصلوا دا دلیل کما ځکه چې نو کیفیت وی خامخا رسول الله مبارک ذکر کړی وي دا قانون دی ولې دا په عقل معلومیږي نه دوسر پوښتنه دا بل دی ګوره هغه جدا دی وبې د ابو بکر او د ابو مسعود دا د عبد الله ابن عمر دی اته چې ته چې دا انتقال مغه یو بل دی انه كان يخبر تدرين دليل شو زمان مستقل ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ان الشمس والقمر لا يخسفان لموت احد ولا لحياته ولكنهما آيتان من آيات الله فاذا رأيتموها فصلوا تو کنے بھی کیفیت پہ لازم من بے ذکر کاؤ ہاں دا بندے دا مغیرہ ابن شعبہ دا ذکر دا تیم چی عموماً دی تکرار کی دی کہ تکرار نشتا تو بید ابو بکرہ دیم دا ابو مسعود بدری او دریم دا چاشر ابن عمر دا مغیرہ ابن شعبہ سوئی قصفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات ابراهيم لسم قال فقال الناس كتبت الشمس لموت ابراهيم فقال رسول الله ان الشمس والقمر لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته واذا رايتم فصلوا وادعوا الله ده ولا مطلق سهام امام بخاری جیبه ده کنه چې کوم د صلات ذکر ورغه کې زمو مستدلات راو او چې کوم د تعدد رکوعات ورغه د صلات باب کې راو هغه بل عنوان او کتاب صدقه فی صدقه پکې او جمع وکته چې دا خو عادي اسباب لري صدقې ته ساجت ته منتساجت ته هغه سلو جواب ما درته وکړه ها مفتابه قول د امام صاحب دی ها محتاج چاته پوسو که څه پوسې کړی دی مفتابه قول د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دی چې قرات سری دی پکې قرات پکې سری وي او پټ پوي شابه دا ګور د عائشہ صدیقہ روایت دی شمیره پکې فقام فاطال القيام ثم ركع فاطال الركوع ثم قام فاطال القيام ودون القيام الاول ثم ركع فاطال الركوع فدون الركوع الاول دور ركوعان شبه او اسمه درجه مسلم کې د سوري درې څلورم دي
شابه دي ثم سجد فأطاع السجود ثم قام ركعة أخرى مثلما قالت ركعة أولى ثم انصرف فسجد الشمس فقط والناس حق فحمد الله وأثنى داسې حال کې راوغل چې نور روښانه شوي هم عجیبه دا ده چې ټولو کې دا یو ټکي شاته کوي چې اخر د پیغمبر مبارک دا بچي څو ځله وفات شوي ها هغه یو ځل دی کنه شابه دي مختلف حالات دي دی وجه نه چې محمد بولی چې دا یو ځل به درې کړي بلکې به دوه کړي بلکې به څلور کړي بلکې به عام کړي ځکه چې ټولو کې دا یو ټکی راځي ها بری غیرت ورزي شابه تر شوی دی لیکن غرض امام بخاری سره چې د خصوص د پارانه قامت کونه باستا الصلاه جامعه نواز کول شي په دې د ټول اړیمو اتفاق دی ها ان الصلاه جامعه ٹھیک شو او که اعراب خطائی وے ان تفسیری شو نو الصلاة ان الصلاة جامعة ببیائے کوئی شی پر خبر نو دیا دا الصلاة جامعة دے او که ان الصلاة جامعة ببیائے جامعة منصوب پسوے ان مفسر تفسیریه ده کنه دوی نه دا تعویل کړی د محشر خو ټیک نه لري کړی الصلاه حاضره حال كونه جامعه خبره ولا محذوف کړی دی او جامعه حال کړی دی محشر ټیک نه دی الصلاه جامعه مرفوع وای شابه دي بالکل خطبه ویل شي مسنون مستحبه ده واجب نه او مستحب د جمعې د خطبه په شان نه عام بیان دي شابه قرأه نو یعنی دې کې مبالغه د زیادت حروف دال ته ډېر وګت قراءت وي قراءه طويله ثم كبر فركع ركوعا طويلا بريا وشوا عائشه روایت ده ثم قال سمع الله لمن حمده فقام ولم يسجد سجد ونقرا وقرا قراءه طويله وهي ادنى من القراءه الاولى ثم كبر بالله اكبر وركع ركوعا طويلا وشوا ادنى الركوع ثم قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ثم سجد ذکر بل تکم راغی دې زموږ دوه رکعات منځ کې تکبیر سره پورته شوی دی سمع الله لمن حمده سره نه پورته شوی شابه دې دا ایمان دې نه پتی بیا خطبه ویل دا جمعه اکثر پشان نه ها ګوره دا لا ولا ورقه كثير ابن عباس ابن عبد المطلب بيجي عباس ابن عبد الله كان يحدث يوم خطبة جنب بمثل حديث عروة عن عائشة تكشف مع عروة إن أخاك يوم خطبة الشمس بالمدينة لم يزد على ركعتين مثل الصبح يخطبا فشان كي دو ركعات زيادتي نكي ركوغاني فقدير نكي يقول مثل الصبح قال أجل وكتا لأنه أخطأ السنة سنة خطأ شوية ذكا سنة كسو ركوغاني دوا مولانا سے عجیب ده چې عروه تابعی دی او صحابي دی تابعی په صحابي اعتراض کوي سنت څه نه پکې په خبره عروه چې دی څوک دی تابعی دی او ابن عباس څه دی صحابي دی عروه ابن الزبير عروه نه دی عروه تابعی دی ابن عباس عروه ابن الزبير ابن عباس صحابي دی نو عروه په ابن عباس صحابي اعتراض کوي چې اخطا وی دا څه دی چې نه دی تابعی دي صحابي ته چې اخطا السنه تر سنتونه څه خبره او وقت ولا بل نه ځکه عائشه نه ځکه ویګه دا ټیک نه دی دا قول شابه نو تابعی په قول من نکو او مرجع په قول من
صحابي څخه وبه قال حدثنا سعيد بن عمر قال حدثنا یعنی پته ولګېدله چې عبد الله بن عباس بل راوي د دوه رکوع په کل رکعت دي د دریو هم دي د څلور هم دي او عمل پچا کوي د یو رکوع کوي مثل الفجر معلومیږي دا چې دا د پنځ خو یا منسوخ دي یا منسوخ دي که منسوخ نه وي نو عمل د خلاف سنت څنګه بیا کوي ها عبد الله بن زبير کړه نه زه تیر وکم عبد الله بن زبير دی ٹھیک شو وختي می ټیک ویلو عبد الله بن زبير یعنی څه عبد الله ابن زبير نه بس تیر وکړي شو دا اوروه په چا اعتراض کوي خپل رور باندې کې عبد الله ابن زبير دی بس هغه بل خبر دی سپری راو نو عبد الله ابن زبير صحابي دی رور اوروه تابعي دی نو دا قول نه منو بچا قول باندې عبد الله ابن زبير خبر تاسو دا نور خبره نه عبد الله ابن عباس دی دا څه پته ولګي چې عبد الله ابن زبير دا اس برکات کې څه څه ها رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى يوم حضر الفقامة فكبر فقرأ قراءة تريد عائشة رواية كده ولا خاصة عائشة رواية كده قام فقرأ فكبر بل استراب ذكر ثابته فكبر فقرأ قراءة طويلة تكشف ثم ركع ركوعا طويلا يوجه ثم رفع رأسه فقام سمع الله لمن حمده أو وقت سوي إذا ركوعنا قرطشوي ذي الله أكبر تسوي سمع الله لمن حمده هلته چې لومبه رکوع پورته شوی تکبیر سره پورته شوی دی دلته لومبه رکوع چا سره پورته شوی سمع الله فقام كما هو ثم قرأ قراءة طويلة وهي أدنى من القراءة الأولى ثم ركع ركوعا طويلا وهي أدنى من الركعة الأولى ثم سجد سجودا طويلا دې مسجد کړه پورته شوی دی خو دې کې سکوت دی ورته شاه وقد تجلت الشمس فقد الناس فقال في كتب الشمس والقمر انهما ايتان من ايات الله ينسخان موقعات من الايات امام بخاری باب کې خو چې کثافت الشمس او کثافت کوي ټیک دا خبره وی قران حکیم کې الله وی وخسف القمر ها خسف خسوف چا سره الله لګولې دي قمر سره نو شمس سره د خسوف لیکن باقي یوم خسفت الشمس راو معلومیږي دا چې اطلاقي په یو بل کې شابه صلى الله عليه وسلم يبلغ الله من كتابه بالكتب قال ابو وجعل النبي صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثنا لسه مولانا شابه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان شفاعه ولكن يخلق الله به في أيديه ما كتبه ومن يشكر عبد البلد وشكره عليه الله او تخفيف وجه تمام وقت وي ها متابع د یونس څوک اشهد صحتن متابعه التامه ها کدل تذکر دی را واستقرا خبر د تیارې نه مې استاد ابو مستحضر كذا حدثنا عبد الله بن مسعود عن يعلى بن سعد عن الله بن شعب عن عائشة رضي الله عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم يوم يتجاوز فقال نعم اعاذ بالله من هذا اذكر مخكي عائشة الصديقين دور قوي كلامه استاذ بنت تذكر ايعذب الناس بظهوره فقال عاذا بالله يعني عاذك الله عاذا يعني بالله من ذلك ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا فخطبت الشمس فرجعت وحن ومر الرسول بين الزهرانين تدور ببيان دقوقهم من خلال جمعة ثم قام يصلي فقام الناس فقام قياما طويلا ثم ركع شميرا ثم ركع ركوعا طويلا يوشع فقام قياما طويلا ودون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا ودون الركوع الاول وشوي ثم رفع فسجد لكن ذلك تدري دي دول بسيك ده دوري بل يدري ولا روان بشابته
لو يئن صلاة جامعة فركعنا النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين يسجد ثم قام ركعتين يسجد سجد ركعات تقي مناسبة سباب فجمع مكة بالكل وصلى لهم ابن عباس في سفرة زمزم تزمزم في تلقاته كما شبوته وطاري راجع مكة وجمع علي بن عبد الله بن عباس أنقل وصلى ابن عمر شابته وفي قال حدثنا أبو بكر بن مسعود عن مالك بن عبد العزيز بن عباس بن سعيد عن عباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو من قراءة سورة البقرة نحونا ما يدري قراءة سر نحونا كقراءة فجهر قلبي هذا نحونا بجد ضرورة دينا معلوم إلى قراءة سر ها ثم ركعت عن سبيل ثم ركعت عن سبيل وهو النبي أو ثم ركعت عن سبيل وهو ذاك هذا ابن عباس رواية سورة كوشي سوا أو الترمذي كيوتنا سورة كوشي مسلم أبو داود كي من التراويح السعودي سلام شابه الرسول كي ذكر هذه فاذكر الله قال يا رسول الله رأيناك تناولت شيئا من مقامك تشير إلى رزقه تناولت الإرادة الأخرى يأمر التكعكعة رصفه فقال إني رأيت الجنة أو قسمه وتناولت منا قسمه فلا غشتني لها يقول نقول لهم جد فمن غشت ولا أكلت منهما بقيت الدنيا هذا معجزة واحد الجنة شيء في الدنيا تراشي الدنيا خواص مرتقي بها قسمه أريد ما تقول قولوا شو فلم أرى منظرا كاليوم كمنظر اليوم قد أطلع حيض النار ورأيت أكثر أهلها النساء قالوا بما يا رسول الله قال بكفرهن إذا يكفرن بالله ويكفرن العشير ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى أهداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط شابتي أو قد استريك دوارا لك آموز في جسم جمعتين وفي قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال لنا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بدر المؤمنين عن ابي بكر وانها قالت اتيت عائشه رضي الله عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم حين قدمت الشمس فاذا الناس يوم يصلون في ذلك خالد بن الربيع فقلت ما للناس حتى بيدي على السماء وما بينه شيء حمله وتجلى الى غيره تمام فقلت حتى تجلى من فكانت اعبد وما اسمع فلما رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله وسلم ثم قال من شيء كنت يناره الى رفعه في مكان هذا حتى الجنه والنار والقلوب الي انه كنت من الكفر بالله كيف يمكن الشيء حديث كتاب الايمان تجابه يا أهل البيت والهدى فجنوا والسلام كيف لهم والحمد لله بكل المؤمنين وأما المنافق والمتبع أيهما فأشهدوا فيقول لا تتبعون يقول شيئا فقلت فأرون أحد وأعتقد من أحدنا وأعتقد في كتب الشمس شب أو لا رزق إلا فقهر النشي شبا آخر شب وفي قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عمرو بن سعيد عن عمرو بن سعيد عن عائشة رضي الله عنها أن يهودية جاءت فقالت أعطتني جوابي على رسالي فسأل عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم يعدد الناس في قبورهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ عائذا بالله أعوذ دپنانی سم پہاڑے کون زمان کے پناہ وقتن کی بالله تعالی شابدے رسول الله صلى الله عليه وسلم داغین کوکو پمینس کے زہران محمد دیوان ومن حدثنا مسدد قال حدثنا يعني ما قال حدثنا يحدث عن علي وعن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عشان توصل بين الاسلام والعلم ولكنه ما يكون من آيات الله كذا وما
يا بسيطة وقد عليك في رواية الشرع دقي مناسبة الدباب بس سنة دارتي وما كثير في الله فقيات دام زمن دليل قال أبو موسى الأشعري يقول أصبحت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فهيبت يخشى لا سويري لك قيامة راغب فأتى المسجد فصلى بأطول قيام وركوع وسجود رأيته قط ما رأيته قط يفعله ذات مشتنو لدلي ولا معلومي كده چې دوه رکوعان نه وي چې ارکل د موس کیفیت د ندی لري دغه بیان کوي اطول قیام د کوی د دوه رکوع دغه بیان نه کوي څه اطول قیام دغه بیان کوي چې قیام وګړو اطول رکوع اطول سجود رأيته قط ما رأيته قط د نفسه دغه کې راځي وقال هذه آيات النبي صلى الله عليه وسلم عن لا تقل وبأحسن ولا نهاية ولا في مغلق الله حاجته بما جعله فإذا رأيت شيء من ذلك فقط إلى ذكر الله ودعائه بالاستغفار باب دعاء الكسوف قاله أبو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ذلك قال حدثنا زياد بن علي قال تشرف من الأرض يقول فقال فقالنا في كسر الشمس قوله رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس وقنا آيتان فيأتينا يكسفان وبيعون ولا نحن في تجارة وقال الله وقال عليه لا قبل من ذلك يصلوا ما بعد ذلك يقول علماء قد يبطلوا يقول بيان يقول الجملة أكثر من عن ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد جلس الشمس تخرج عبد الله لمن وأمر بالمقام أمره رسول الله في القمر فحدثنا سعيد بن عبد الله حدثنا ابي بكر صلى الله عليه وسلم ديك مناسبة ديك ولا خبر ذكر نشتا ديك ولا شرط ذكر دي ده قياسا ترجمة الباب ترجمة قياسا مرولية قياس توبة كسوف الشمس أو صلى ركعتين ذنوب دليل شو كان شاب وإن كان حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الله قال حدثنا يوسف حدثنا يوسف صلى الله عليه وسلم قياس بفيها كسوف القمر حتى انتهى إلى المسجد وقال إليه الناس وقال من كعب فانزلت الشمس فقال إن الشمس والقمر آية من آيات الله ذكر ركعتين دخل بما في عهد إذا كان لك فصل ولو حتى يشفى عنه فصلوا دام ذنوب دليل وذلك النبي صلى الله عليه وسلم الكتاب بلا هذا مرد وجنوب مناسبت سره دا چې کدا د خصوص کې شوی چې اسماء خطر او واچولې څنګه دا بات راو باب الركعة الأولى أطول وقال حدثنا محمود بن ميان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان يعني عن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في سجدتين في ركعتين الأولى أطول لمناسبة الدباب حدثنا محمود بن ميان قال حدثنا زيد قال حدثنا أبو الوليد رضي الله عنه جاء النبي صلى الله عليه وسلم تعارض راځي لکه عائشة یو ځای وی نحوه او بل ځای کې وی جهره نو موږ د دې تثبیت توخه هغه کسوف د شمس او د کسوف د چا دی د قمر دا په یو بل کېږي الکسوف بقراته او خصوص خو قمر سره او عائشة چې بیان کوي نو د هغه موږ چې کور کې کړي قمر د کور کې انفرادي وي د قمر د کور کې انفرادي وي نو عائشة خبر ده دا خبر نه عائشة خبر ده هغه ورستو ولا کسوف کې ها فإذا فرغ من قراءته كبر فركع وإذا رفع من الركعة قال سمع الله وقته إذا قرأ قلوبه ركوع فاسده نو الله أكبر ویل
ثم يعيد الشهادة ذات الكتب على ركعة كالحاج ولا تشهد وقال الركعي وغيرهم من قبل الدنيا وكان شك إن الشمس فتتفق على رسول الله صلى الله عليه وسلم فراق ولا وجد من أقوال الدنيا فتقدم فقال ركعة كالحاج ولا تشهد وقال وأخذ من الرحمن والذي يستمع من الجامع يسلم على الدنيا فقلت مثلا أقول ذلك عبد الله بن الزبير فكي ما صلى إلى ربه الصبح إذا صلى بالمدينة قال أجل إن وقت السنة متابعي فصحابي لا اعتراض كي تابع أبو سليمان بن كثير وسفيان عن الزهري في الجهر لكن ما هو كده الجهر كم وكراغري لا غير كم مراد دي قمر ولا شبيه ولا بس بكم ولا جي اگر امجا مقبول شي پکې او کور کې بهتر دی د شپې مونږ عموما انفرادیت پکې بهتر دی الصلاة في كسوف فصلوا أحاديث مكتوب بياهم ثابت حوالة ثابت سيدا صلوا لا غلي دغه امر د وجوب د پاره نه دی امر د وجوب د پاره نه دی استحباب د پاره دي کې څه څه کې اختلاف نه لري دا مستحب نفل دي نفل